دغه رقم ویډیو څنګه جوړیږي لکه څنګه چې تاسو په سکرین کې ګورئ ما جوړې کړي دي په اي آی کې کاغه اسلامیک نچ وي که کارټون نچ وي که هر یو وي په میلیونز باندې ویوز اخلي په میلیونز باندې سبسکرایب اخلي او په لکاو باندې پیسې دینه خلک ګټي بالکل تاسو په خپل یوټیوب ټیک ټاک د هر څه مونیټایز کولای شئ او پیسې ورنه ګټلی شئ مکمل طریقه درته ښیم نن په دې ویډیو کې تاسو په سکرین کې کتلی شئ ملګرو ما سره دلته تاسو ګورئ دغه اي آی جنریټډ ویډیوز دي په د دې ویوز وګورئ دلته تاسو وګورئ ملګرو 18 میلیونه 12 میلیونه 10 میلیونه ویوز وګورئ د دې ویډیوز 3.8 میلیونه 3.1 میلیون 3.2 میلیون یعنی دا ویوز چې راغلي دي دا اي آی ویډیوز باندې راغلي دا اي آیز کې جوړې شوي ویډیوز دي او دا ویډیوز تاسو ته هیڅ تاوان نه رسوي که چیرته تاسو هم جوړ کړئ دغسې ویوز اخیستلی شئ او دغسې ارنینګ کولی شئ دلته وګورئ یو بل چینل تاسو ته ښیمه په دې کې وګورئ ملګرو دې چینل ته زه راغلم د دې ویوز تاسو وګورئ 140 میلیونه ویوز 98 میلیونه 50 میلیون ویوز 40 میلیون ویوز دا هم په اي آی جوړې شوي ویډیوز دي د دې ارنینګ وګورئ ملګرو راځو د دې چینل ارنینګ تاسو ته ښیمه ګټه درته ښیمه دلته تاسو وګورئ ملګرو د میاشتې تقریبا 15.6 نه نیولې تر 1 میلیون پورې ډالرز د دې ارنینګ د اسټیمیټډ منتلی ارنینګ د ملګرو د یو میاشتې د 15,000 نه نیولې تر 1 میلیون پورې یعنی دغه سوشل بلیډ د دې معلومات راغیستي چې دا د میاشتې دومره پیسې ګټي د دې چینل والا د یوټیوب څخه کوم چینل دغه چینل چې ما تاسو ته وښودلو د دې چینل والا ټول اي آی ویډیوز جوړوي په دې باندې وایرل شوی ده او د دې څخه ارنینګ کوي السلام علیکم په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او صحتمند اوسئ لکه څنګه چې تاسو د ویډیو په سٹارټ کې ما درته په سکرین کې وښودل یو دوه چینلو مثال مې درته درکړو چې په اي آی باندې کوم ویډیوز جوړې شوي وي او دا ټول د کایډز دپاره دي یعنې د ماشومانو دپاره هغه ویډیوز دي چې په اي آی باندې جوړې شوي دي که چیرته تاسو یوټیوب ته اپلوډ کوئ هماغه ویډیو ټیک ټاک ته اپلوډ کوئ تاسو د یوټیوب نه ارنینګ کولی شئ پیسې ګټلی شئ تاسو د ټیک ټاک نه کولی شئ پیسې ګټلی شئ د دې ویډیوز ویوز تاسو وګورئ څومره ویوز اخلي ملګرو نو که چیرته تاسو هم غواړئ چې په اي آی باندې کار وکړئ او راتلونکي کې پیسې وګټئ نو زه درته یو خبره وکړم ملګرو د اي آی ویډیوز ته کار ووایئ طریقه درته زه ښیمه بالکل فری دغه کورسونه خلک په پیسو باندې خرڅوي ملګرو هیڅوک چاته فری دا طریقه نه ښیي چې په کوم ډول سره تاسو یوټیوب کې ویډیوز وایرل کولی شئ اي آی ویډیوز په کومې طریقې سره اپلوډ کړو څنګه جوړیږي هماغسې ټیک ټاک ته او زه تاسو ته دا هر څه بالکل فری تاسو ته دا کورس ما پیل کړی د اي آی په دې باندې کار وکړئ ملګرو د دې ارنینګ داسې نه چې نن تاسو کار شروع کړو او سبا تاسو ته ګټه شروع شي نه په دې به تاسو کار کوئ دې ته به وخت ورکوئ اي آی ویډیوز دې کې یوه ویډیو وایرل کیږي یوه نه وایرل کیږي 15 وایرل کیږي یوه نه وایرل کیږي نو دغسې ویډیوز جوړوئ طریقه درته زه په همدې ویډیو کې ښیم د ماشومانو دپاره چې کوم تاسو دغسې اي آی ویډیوز جوړې کړئ یوټیوب ته اپلوډ کړئ هماغه ویډیو راواخلئ خپل ټیک ټاک ته اپلوډ کړئ یوټیوب پې مونیټایز کړئ ټیک ټاک پې مونیټایز کړئ په دې ویډیوز باندې هیڅ مشکل نه راځي ستاسو چینل پې مونیټایز کیږي تاسو ته ګټه راځي یعنی تاسو خپل کانټینټ راځي دا ستاسو خپله ویډیو راځي د بل چا خو نه کاپي کوئ په خپله په اي آی کې موږ تاسو جوړو نو کوشش وکړئ ملګرو په اي آی باندې کار وکړئ بالکل فری تاسو ته زه دا کورس مې پیل کړی تاسو ته هر څه طریقې ښیم په دې زما په یوټیوب چینل کې تاسو وګورئ اي آی اټومیشن کورس په دې کې به انشاءالله ټولې د اي آی په اړه باندې چې څومره ویډیوګانې وي په دې کې به ما اوس پیل کړی دا او راتلونکي کې به نور هر څه معلومات تاسو سره شیر کوم که چیرته تاسو وګورئ ملګرو په دغسې ویډیوز باندې زیاتره د مثال دغه ایشیا کنټري نه یورپین کنټري ویوز راځي یعنی د ایشیا پاکستان ایران افغانستان د دې هیوادونو ویوز دومره نه راځي لکه څنګه چې د نورو هیوادونو راځي لکه فرانس یو کې یو اس اے جرمني اټلی دغه هیوادونو ویوز که چیرته تاسو په ټیک ټاک باندې هم راشي په یوټیوب باندې هم راشي نو د هغې ارنینګ د هغې ګټه ډېره زیاته ده ملګرو د هغو هیوادونو نه چې څوک دا ویډیو وګوري او بل زیاتره دغسې ویډیو ماشومان ګوري ماشومان یې ګوري د هغې کې د ویډیو چې کله بار بار کتل کیږي د ویډیو مثال هغه ریکمنډ کیږي زیاته یوټیوب هم زیاته ریکمنډ کوي ټیک ټاک هم زیاته او دا ماشومان بار بار ګوري دا ویډیوز نو په دې خاطر کوشش وکړئ په دې ویډیوز باندې کار وکړئ تر څو آینده کې تاسو یو څه وګټئ پیسې وګټئ آنلاین پیسو ګټلو دپاره تاسو ته یو سکیل پکار ده تاسو باید یو سکیل زده کړئ داسې پیسې نه ګټل کېږي چې تاسو ورته ګورئ او بس هیڅ هم نه کوئ باید یو څه وکړئ یو څه زده کړئ بیا پرې کار وکړئ بیا پیسې وګټئ نو که چیرته تر اوسه پورې تاسو زموږ دا چینل نه وي سبسکرایب کړی رحمان الله افیشل در سره ضرور سبسکرایب کړئ ځکه راتلونکي کې به نورې دغسې ویډیوز راځي ویډیو لایک هم کړئ او نوټیفیکیشن در سره آن کړئ تر څو هر ویډیو تاسو په وخت سره خبر شئ او فایده ترې واخلئ څه ترې زده کړئ او کار پرې وکړئ
ملګرو سره ضرور درته شیر کړئ دا ویډیو راځي ورزو دا طریقه زه په ما سره لیپټاپ هم شته خو پاغي کې نه بلکې په موبایل سکرین کې دا سره طریقه خې مزه زیات یوزر زیات کسان موبایل کاروي نو که چیرته زه په دا طریقه تاسو په لیپټاپ کې وخایم بیا تاسو ته مشکل وي په موبایل کې یو څه د ډیسکټاپ سکرین او د موبایل سکرین یو څه مختلف وي نو په دې خاطر زیات کسان موبایل کا دغه پروسس خایمه په دې هله ویډیو ضرور تر پای وګورئ ځکه ویډیو تاسو سکیپ کوي مخکې کوي به تاسو کمنټ کوئ نه به پوهیږئ راځئ ورځو موبایل سکرین ته ملګرو دلته تاسو کتلی شئ که چیرته تاسو دغه رقم ویډیو جوړې کړئ یوټیوب ته اپلوډ کړئ په یوټیوب شارټ کې تاسو د دې ویوز کتلی شئ ملګرو بالکل چې تاسو اپلوډ کړئ په 40 ساعتونو کې هغه وایرل کیږي د شارټ فیډ نه د دې ویوز راځي سبسکرایب ته اخیستلی شئ یعنی هر څه بیا که دغه ډول ویډیو تاسو راواخلئ اوس مثال دغه یو اسلامیک ویډیو د ما په اے آی کې جوړه کړې ده دغه ویډیو تاسو راواخلئ خپل یو یوټیوب چینل ورته جوړ کړئ هغې ته یې اپلوډ کړئ په شارټ کې بیا دغه ویډیو راواخلئ خپل یو ټیک ټاک اکاونټ ورته جوړ کړئ د یو کې یو اس اے اکاونټ چې مونیټایز کیږي چې ارننګ ته کولی شئ ما تاسو ته په ټیک ټاک کورس کې هغه مکمل هر څه ښودلی دي بیا راشئ ټیک ټاک ته اپلوډ کړئ دلته تاسو په ټیک ټاک کې د دې ویوز وګورئ تقریبا څه کم 2000 پورې ویوز په ټیک ټاک کې پرې راغلي دي په یو ویډیو باندې په نوي اکاونټ باندې نو دغسې ویډیو بالکل وایرل کیږي اسلامک نچ باندې وي کارټون نچ باندې وي کیټس نچ باندې وي دغه چې کوم کارټون نچ دي دا ماشومان زیات ګوري ملګرو ما تاسو ته د ویډیو په سټارټ کې مو ویل اسلامک ویډیوز هم زیات ویوز اخلي دا بالکل اے آی کې جوړیږي ملګرو په اے آی کې چې کومه ویډیو جوړه شي دلته تاسو کتلی شئ د اے آی ویوز وګورئ فار یو نه راغلي دي بالکل او هغې سره خوا کې تاسو ویورز وګورئ کنټریز وګورئ یونایټډ کینګډم جرمني ادر فرانس اټلی لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل چې دا ټول ویوز د نورو هیوادونو نه پرې راتللی شي او دا چې کله تاسو مونیټایز کړئ داسې اکاونټ ښه ارننګ ته کولی شئ ښې پیسې ته ګټلی شئ ملګرو صحیح ده کوشش وکړئ په اے آی باندې کار وکړئ زه درته طریقې ښیم بالکل فری تاسو هر څه زده کولی شئ راځو تر ټولو مخکې ملګرو تاسو پلی سټور ته لاړ شئ او پلی سټور نه به تاسو یو ایپ د دې ډاونلوډ کړئ پینټرسټ صحیح ده ډېر اسانه طریقه ښیم ملګرو ښه هغه پرومپټ لیکل او دا هر څه د دې اسانه لار درته ښیم صحیح ده چې تاسو ته زه دا نه یم چې تاسو ته ما ډسکرپشن کې پرومپټ درکړی هغه کاپي کوئ ولې په خپله پرومپټ تاسو نه پیدا کوئ پینټرسټ به ډاونلوډ کړئ پینټرسټ کې به اکاونټ لوګین کړئ دلته به راشئ پینټرسټ او سرچ ته به راشئ په سرچ کې تاسو هر ډول امیج زه غواړئ دا تاسو ته درکول کېږي دې کې تاسو پیدا کولی شئ مثال لکه زه ورته لیکم بیبي اے آی فوټو دلته تاسو وګورئ ملګرو صحیح ده یعنې ما درته ویلې په پینټرسټ کې چې تاسو په هر ټاپک باندې ویډیو جوړوئ په هر نیچ باندې ویډیو جوړوئ اول راشي دلته پینټرسټ کې هغه فوټو هغه ایمیج پیدا کړئ لکه اوس زه غواړم یا اسلامک ویډیو جوړول غواړئ اے آی کې دلته به اسلامک ایمیجز سرچ کړئ داسې ورته نه وایم چې تاسو هم دا کاپي کړئ دې باندې ویډیو جوړه کړئ نه ویډیو وګورئ تاسو ته طریقه ښیمه صحیح ده دې نه موږ صرف آیډیا راخلو دلته بیا راځم زه سرچ کوم مثال کیټس اے آی فوټو صحیح ده اوس زه مثال غواړم چې په کیټس باندې یو ویډیو جوړه کړم دا ماشومان زیات ګوري نو زه دې ته ما یوټیوب چینل جوړ کړی هغې دپاره زه ویډیو جوړوم څنګه به کوئ دلته اوس زما یو فوټوز خوښ سو زه غواړم چې دغسې فوټوز باندې اے آی ویډیو جوړه کړم اوس دا ګورئ په بایسیکل باندې اوکې ته دا بل ته 3 ډاټ باندې اوکې وکړئ دا ایمیج به دیږي نه ډاونلوډ ایمیج باندې اوکې وکړئ کله چې دا ډاونلوډ کړئ زما دا خوښ شو زه په دې باندې ویډیو جوړوم صحیح ده را به شئ دې نه وروسته به چیټ جی پی ټي ته راشئ چیټ جی پی ټي په اړه ما تاسو ته مکمل ویډیو جوړه کړې وه هغه وګورئ طریقه زده کړئ بیا به دلته د پلس باندې اوکې وکړئ اپلوډ ایمیج باندې به اوکې وکړئ همدغه ایمیج به ورته تاسو انتخاب کړئ دلته به تاسو دا ایمیج اپلوډ شي کله چې اپلوډ شي لاندې به دلته ورسره ولیکئ تاسو چې مثال د دې انځور نه ما ته پرومپټ ولیکه په انګلیسي کې ورته ولیکئ ښه خبر ده که په انګلیسي نه پوهېږي پښتو کې ورته ولیکئ مشکل نشته زه ورته لیکم ګورئ ما ته مثال د دې انځور یو پرومپټ ولیکه چې بیکګراوند رنګ هم بدلي د بایسیکل رنګ هم بدلي په دې ډول سره ما ته یو پرومپټ ولیکه چې هغې باندې زه نور انځورونه جوړ کړم چې کاپي را نه شي ملګرو که دلته موږ پښتو کې ورته ولیکو دا موږ ته پښتو کې پرومپټ لیکي خو زموږ پښتو کې پرومپټ نه دي په کار ملګرو دلته ګورئ زه ورته لیکم چې په انګلیسي کې راته ولیکه په انګلیش کې ما ته پرومپټ راکړه ځکه پښتو کې پرومپټ باندې موږ هغه نشو جوړولی ایمیج یا ایمیج نه ویډیو صحیح ده نو دلته ما ورته ولیکل په انګلیسي کې راته ولیکه اوس ګورئ ملګرو 15 پرومپټ ما ترې وغوښتل زه غواړم چې 15 انځورونه اول جوړ کړم همدغه ډول سره ګورئ 15 پرومپټ یې ما ته ولیکل نو دغه اول د پرومپټ د انځور شو اوس ورته لیکم چې دې پرومپټ څخه ما ته داسې پرومپټ ولیکه چې هغې نه زه ویډیو جوړه کړم صحیح ده نو دغه 15 پرومپټ چې موږ ته دوی راکړل دی نه به اول موږ به 15 فوټوز ایمیج جوړو بیا به هغې 15 فوټو نه لاندې دا ګورئ دا د ویډیو پرومپټ شو موږ سره بیا به دغه یو راخلو او دې نه به موږ ویډیو جوړو بیا به ټول سره یو ځای کوو یو ویډیو به راځي دلته به کلیک ونیسئ ګوته به ونیسئ بیا به سلیکټ ټیکس باندې اوکې وکړئ اولني کې صحیح ده کوم پرومپټ چې موږ ته راکړی د انځور دپاره دلته به یو کاپي کوو دې نه مې کاپي کړو ملګرو اولنی پرومپټ اولنی انځور اولنی فوټو جوړوم بیا به راشئ ملګرو دا لینک به ما تاسو ته همدې ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی وي دلته ګورئ زه راځم د لیونارډو نه زبردست ویبسایټ ده ما وکتل لیونارډو نه دلته ښه ایمیج جوړېږي ټینسر اے آی کې ملګرو زه لیونارډو دې کې لیونارډو ما ته خوند را نه کړو په ټینسر آرټ کې ډېر زبردست ایمیجز جوړېږي په اے آی کې نو ټینسر آرټ ته به راشئ ملګرو دې لینک ما تاسو ته همدې ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ټلیګرام چینل کې ده صحیح ده هلته به لاړ شئ همغې ځینې تاسو لینک کاپي
کول شي. بیا دلته ګوري پاس سر کې 3 لاین باندې اوکې وکړئ چې ټینسر 8 ته راغلی او دلته به ساين ان شي. د ایمیل نه بدله تاسو یو اکاونټ جوړ کړئ. په هر ایمیل کې تاسو مثال 10 یا 8 انزورونه جوړول شي فوټوز ایمیج صحیح ده. هغه وروسته بدلته ګوري دا به سیف کړئ ډسکرپشن کې به وسور دلی تاسو اکاونټ جوړ شول په ټینسر کې. بیا به د خوا کې ورسره ګوري پاس سر کې چپ لاس ته د لاینونه دي په دې به اوکې وکړئ. کله چې په دې باندې اوکې وکړل دا ګوري ماډلز په ماډلز به اوکې وکړئ او بیا پاس سرچ کې وګورئ دا سرچ باندې اوکې وکړئ. کله چې سرچ باندې اوکې وکړل دلته به تاسو ورته ولیکئ ملګرو په سکرین کې تاسو ته غټ لیکم دلته به تاسو سمپل ورته ولیکئ په دې کې فلکس پلس ډیټیلر TA صحیح ده. دا به تاسو دلته ورته ولیکئ او سرچ به کوئ. کله چې دا په دې سرچ کې ورته ولیکل ملګرو فلکس پلس ډیټیلر TA دا به دلته سرچ کوي. چې کله دا سرچ کوم ملګرو لاندې ګوري تاسو دغه اپشن راځي د کې دا فلکس ډیټیلر اوکې کوي صحیح ده. کله چې دا اوکې کوم ملګرو اوس به راځو هغه پرام په موږ راخلو دلته ورته پیس کوو. هغه مخکې دلته څه سیټینګ وکړي په سیټینګ به اوکې وکړي ملګرو دلته به کسٹم باندې اوکې وکړي او لاندې ګوري اپ سکیل به ورته آن کوي ترڅو HD کوالټي کې تاسو سره ایمیج راواخلي. بیا به راشي اولنۍ پرام دا د ایمیج والا دا موږ چټ GPT نه کاپی کوو د ویډیو پرام نه د ایمیج والا موږ چې چټ GPT کې جوړ کړی او دلته ورته پیسټ کوي. د خوا کې ګوري په دې اپشن به اوکې وکړي. دلته زمونږ اولنۍ فوټو ایمیج جوړ شي په AI کې. کم پرام چې موږ ته چټ GPT راکړو چې دغه سي پرام په موږ ته د دې پرام نه موږ ته ایمیجز جوړیږي. نو په دې ډول سره به سټپ بای سټپ دا ویډیوز لږ فاست کوم سپیډ تیزوم خو تاسو په همدې طریقې سره ګورئ چې کم یو تاسو خوښ شو دلته خوا کې سره ډاونلوډ اپشن ده په دې ډاونلوډ به اوکې وکړئ. نو زما دا خوښ شو دا ډاونلوډ هر پرام تاسو ته دوه ایمیجز درکړي په دې دواړو کې بس تاسو یو خوښوي یو به ډاونلوډ کوئ صحیح ده HD کوالټي کې ډاونلوډ کیږي. دا وګورئ موږ ته یو ایمیج جوړ کړو دلته کراس باندې به اوکې وکړئ دنه به بیک لاړ شي بیا به چټ GPT ته لاړ شي او دوهم پرام په کاپی کوي. کله چې دوهم کاپی کړو ملګرو نو دلته ګوري دوهم پرام ما کاپی کړو بیا به راشي دلته ورته دوهم پرام هم پیسټ کړئ د دې ایمیج بم تاسو دینه وغواړئ. نو سټپ بای سټپ به تاسو 1 2 3 4 5 دا 15 واړه به تاسو کې 15 واړو کې به یو ایمیجز خوښ کوي ټول به ډاونلوډ کوي ملګرو. ګوري زما ټول 15 ایمیجز دلته جوړ کړل د پرامپټ لارې او یو مې ډاونلوډ کړ چې کوم مې خوښیږي هغه ډاونلوډ کوم. دا وګورئ ملګرو اخري 15 نمبر دا 15 کې زما دا ایمیج خوښ شو دا مې ډاونلوډ کړلو. نو دلته زمون کار ختم شو په ټینسر 8 کې 15 پرام موږ ورکړل د چټ GPT نم کاپی کړو دلته موږ ته 15 انزورونه 15 ایمیجز موږ دې زینه ډاونلوډ کړل د کیټس په بایسیکل باندې ناسته AI کې موږ جوړ کړل صحیح ده. اوس پلی سٹور ته راځم په پلی سٹور کې بدلته تاسو pixelverse.ai سرچ کړئ. pixelverse یو اپلیکیشن د چې باقي کې تاسو 15 سکند ویډیو جوړول شي د ایمیج نه ویډیو جوړول شي. ګوره خاطر به ډاونلوډ کې کړم چې ډاونلوډ کړ اکاونټ به پکې جوړ کړئ ساين ان بشي کړم چې اکاونټ جوړ کو تاسو خپل کریډټ درکول کیږي ښه باقي به تاسو 3 یا 4 ویډیو جوړول شي بیا بل اکاونټ لوګین کوئ د ټیمپ ایمیل لارې بل اکاونټ کې اوس بلان در چټ GPT شي دا به ګوتې سره زورونی سي او ټیکس سلیکټ ټیکس به اوکې کوي اولنۍ پرام د ویډیو والا به اوس من کاپی کو دینا سټپ بای سټپ ګور اولنۍ دوهم دریم دی کې بنه غلطي کې ځکه چې موږ ماغه ډول څل ګوري فوټو ټو ویډیو به اوکې کوي اولنۍ فوټو ورته راوخلې دا موږ چې ډاونلوډ کړی د ټینسر 8 نه اولنۍ به انتخاب کوي او په اولنۍ کې به تاسو د ویډیو پرام اولنۍ چې کوم پرام دغه بدلته ورته ولیکي او کریټ باندې به اوکې وکي دلته ګوري دلته زمونږ ویډیو جوړیږي د دې ایمیج نه موږ ته ویډیو جوړي 15 سکند ویډیو ګوري ویډیوز جنریټینګ ویډیو جوړیږي پروفایل ته براشي په پروفایل کې تاسو ویډیو کتل شي ډاونلوډ کو بیا راشي دوهم پرام په کاپی کوي دوهم پرام په چې کاپی کو بیا راشي پکسل ورس ته او دلته به دوهم انزور ته انتخاب کوي چې موږ جوړ کړی دا دلته ورته ماغه پرام پیسټ کوي په دې باندې تاسو ایمیج څنګه کوي کریټ به کوي ام دې ډول سره د سی سټپ بای سټپ تاسو 15 واړه جوړ کوي صحیح ده دلته ګوري راځي به پرام په کاپی کوي دریم نمبر برخلی څلورم نمبر دلته چې کله پروفایل ته راغلی دلته به تاسو خپل ویډیوز ډاونلوډ کوي دا وګورئ ملګرو دوه ویډیوز ما مثال دلته جوړی کړی دلته راغلی دلته ګوري ډاونلوډ اپشن باندې وکي وکي د دې ایمیج نه موږ ته ویډیو جوړ شو دا می ډاونلوډ کړه وذ واټر مارک به ډاونلوډ کې مشکل نشته را واټر مارک موږ ته لري کو دوهم ویډیو هم تاسو دلته ډاونلوډ باندې وکي وکي وذ واټر مارک به ډاونلوډ کې مشکل نشته واټر مارک موږ په CapCut کې بیا دینل لري کو په دې طریقې سره کله چې تاسو کریډټ دلته ختم شي په پکسل ورس کې موږ خو دوه ویډیو جوړ کړل دواړه موږ ډاونلوډ کړل په ګیلری کې موږ سره اضافه شوې دواړه ویډیو تاسو ګورئ خو د موږ درې ویډیو نورې پاتې دي موږ 15 پرام باندې 15 ایمیجز جوړ کړی په AI کې 15 واړو نه موږ ویډیو جوړو دلته پروفایل باندې وکیو کې سیټینګ کې اکاونټ ته براشي چې کله تاسو کریډټ ختم شي دی اکاونټ نه بل لوګ اوټ شي په پکسل ورس کې دلته ګوري ساين اپ باندې وکي کوي خا دوهم اکاونټ تاسو ساين اپ ګوګل لاره نشي کولای نو تاسو به ګوګل ته راشي ټیمپ ایمیل کې به تاسو بس دلته ټیمپرری موقتی ایمیلونه جوړوي او باغي بل اکاونټ جوړوي دلته تاسو ته ټیمپ ایمیل درکې ملګرو په ټیمپ ایمیل کې ایمیل به کاپی کوي کله چې کاپی کړو را به شي پکسل ورس ته پکسل ورس کې به ایمیل ورته پیسټ کوي دلته خپل یوزر نیم ډسکرپشن یا پاسورډ دا ورکې دلته به کنټینیو باندې وکي وکي ک یوزر نیم مخلي بل یوزر نیم ورکې ایمیل نه غوښتل دلته ډیلیټ کوي بل ایمیل تاسو ته درکې ګوري دا ایمیل مې کاپی کړو دلته کریټ باندې کې تاسو ته وایي کوډ درځي نو را به شي ټیمپ ایمیل ته دلته تاسو د پکسل ورس نه یو کوډ راشي کوډ به دې نه کاپی کوي د ویریفیکیشن لپاره دلته ګوري ټیمپ ایمیل موقتی ایمیل نو دي تاسو څومره ډیر غواړي جوړولای شي دا به کاپی کوي کله چې کاپی کړو پکسل ورس ته راشي دا کوډ ورته پیسټ کوي تاسو بنوي اکاونټ دلته جوړ شي
دلته یوزر نیم ورکړئ بس بیا به راشئ مغه ډول څه به دا درې پاتې پرمپټونه چې موږ سره دي درې باندې موږ ویډیو جوړو درې واړو باندې ما ویډیو جوړې کړلې ویډیو مې فاست کړله دلته ګورئ ملګرو نو موږ سره مکمل په پکسل ورس کې اول موږ 15 AI ایمیجز جوړ کړل په پکسل آرټ کې بیا هغه ایمیج موږ راواغېستل دلته 15 ویډیوز ته جوړ کړې په پکسل ورس کې دلته وګورئ ملګرو پکسل ورس کې موږ د 15 ویډیوز جوړ شولې هغه ایمیجز نه 15 ایمیجز نه موږ 15 ویډیو جوړ کړې هغه ایمیجز به ټول ډیلیټ کما صحیح شو ویډیوز به موږ سره پاتې شي هر ویډیو 15 سکند ده تاسو سپیډ ورته سلو کولای شئ یا تاسو کو 1 منټ پلس ویډیو غواړئ هغه ته جوړولای شئ که شارټ غواړئ هغه ته جوړولای شئ انور تاسو پورې اړه لري نو موږ دلته کار ختم شو ملګرو چټ جی پی ټی په مرسته سره موږ اول په چټ جی پی ټی کې ګوره د ایمیج لپاره پرومپټ لیکل بهم د ویډیو لپاره پرومپټ لیکل اوس پر راشي CapCut ته او CapCut کې به زه دا 15 واړه انتخاب کوم اولنۍ بیا دوهم بیا دریم بیا څلورم په نمبر سره چې کوم موږ جوړ کړي دي په مغه قسم سره مثال ما راواغستل یا تاسو ګډ وډم راغستل شي CapCut کې مشکل نشته نو ګوري 15 واړه ما راواغستل دلته ملګرو د دې سپیډ یا لږ کم یا لږ زیات به کوي تاسو مثال کا غواړئ چې سپیډ هغه د CapCut اخري کې لوګو بل لري کې ډیلیټ به کوي د سپیډ تاسو لږ یعنی مثال زور د لږ سپیډ زیاتوم زه دینه شارټ ویډیو جوړول غواړم لانګ ویډیو ته نه غواړم یعنی 1 منټ پلس ویډیوز نه غواړم زه چې وړه ویډیو یې صحیح ده نو دغه ډول سره تاسو کو 1 منټ پلس ویډیو جوړوي د ټیک ټاک لپاره هم دلته ویډیو ته سپیډ سلو کوي 1 منټ پلس ته ورسوي ویډیو صحیح ده دین وروسته ملګرو دلته وګورئ هر ویډیو کې پاس سر کې لوګو د پکسل ورس نو دا به موږ څنګه لري کوو دلته اول راشي ټیک ټاک سایز ته به واړوي ایکسپیکټ ریشو په ټیک ټاک یا یوټیوب شارټ لپاره موږ جوړو بیا به ویډیو باندې وکړو دا به زوم اوټ کوي او پاس سر کې لوګو ګوري د هر یو کلیپ نه به هغه د پکسل ورس لوګو لري کوي ګورئ ملګرو په دې کې هم دا دینم زه لوګو لري کوم دغه سیدا به کراپ کوي صحیح ده چې ویډیو ته پاس سر کې په هر ویډیو کې پکسل ورس واټر مارک ده هغه په دې ډول سره تاسو ریموو کوئ د هر یو نه دلته ګورئ کراپ کوئ به د هر ویډیو ما کراپ کړل هغه پاس سر کې چې کوم واټر مارک هغه مې ته ریموو کړو لری مې کړو نور مې پرې خودلې ویډیو ګورئ ښه صفه موږ سره ویډیو پاتې شولې دلته تاسو په منځ کې افیکټ هم ورکولای شئ هر رقم افیکټ وي د CapCut په اړه ما مکمل ویډیو تاسو ته جوړ کړی و CapCut په ایډیټینګ نه پوهیږئ د ویډیو په سر کې پای بټن کې لینکینګ کتر شي ویډیو په ډسکرپشن کې تر هغه وګورئ CapCut ایډیټینګ زده کوي دلته بیا تاسو ایډیټینګ کوئ تاسو دې ته بیک ګراوند میوزیک راغستل شي بالکل فری یا تاسو ساوند افیکټ ورته راغستل شي بالکل فری په CapCut کې مشتره درته خودلم یو کنه وی پکسا بای ته براشي د دې لینک په تاسو ته ټلګرام کې درکړی وي ویډیو په ډسکرپشن کې لینک شته راغلی وکړئ ټلګرام کې بیا براشي دلته وګورئ ملګرو پاس سر کې دلته تاسو درکول کیږي میوزیک او ساوند افیکټ دغه پکسا بای نه چې تاسو میوزیک ډاونلوډ کوئ ویډیو ډاونلوډ کوئ ملګرو دلته تاسو ته فری درکول کیږي او دا نو کاپی رائټ میوزیک صحیح ده د دې تاسو ډاونلوډ کولای شئ بیک ګراوند میوزیک یا که تاسو هیڅ میوزیک دلته په نه لګوي په ټیک ټاک او په یوټیوب کې خپل میوزیک شته کله چې تاسو شارټ ویډیو اپلوډ کوئ الته تاسو خپل یو وایرل میوزیک راغستلای شئ ډیر وایرل میوزیک دی چې هغه سره تاسو ویډیو ډیر وایرل کېدل شي په یوټیوب کې هم او په ټیک ټاک کې هم دلته په ټیکس راشي ملګرو په ټیکس کې تاسو خپل د چینل هغه کوم لینک وی هغه نیم وی هغه ورته ولیکئ لکه مثال زما د ټیک ټاک او د یوټیوب یو ډول سره یوزر نیم د ټاپ سمارټ انډرسکور سټوریز صحیح ده دا مې ورته ولیکل او دلته مثال دا ټیکس زه غواړم چې دا ویډیو زما بل څوک کاپی نه کړي نو په دې خاطر دلته ما په خپل د چینل هغه اډرس ولیکلو خپل د چینل هغه هندل مې ورکړلو دې ته او دا واخل اخر نه اول سر نه تر اخره پورې دا ټیکس مې انتخاب کړ او دلته ورته زه دا ټیکس کې انیمیشن ورکوم په ان او اوټ انیمیشن مې ورته اډ کړل غین وروسته دا ټیکس غواړم د ویډیو باندې سه تاویږي مثال مکمل دا ویډیو چې پلی نو د سی بزی او راځي په دلته ګوري هغه اپشن مې ورته آن کړل دا تاسو ته ما د CapCut په ایډیټینګ ویډیو کې دا طریقې خودلې وې صحیح ده نو دا ګوري دلته مې بل هغه ورکړو دا مثال دا ټیکس به دیزي نه دیزي پورې راشي کله چې ویډیو دیزي پر پلی کې بیا ورته لاندې راشي او اخره کې ورته د اخر اند تر ورسیږي نو دا وګورئ دا ټیکس په ویډیو باندې د ستاویږي مکمل صحیح ده وګورئ ملګرو ویډیو مې پلی کړو دا ټیکس زمونږ د لیکل چې ورکړل دا په ویډیو باندې د ستاویږي تر اخره پورې ځکه دا ویډیو بل څوک نشي یوز کولای دا زمونږ خپل د چینل نوم په ورکړلو یا لوګو په لګول شي تر څو بل څوک کاپی نه کوي تاسو نه یعنی خپل تاسو ویډیو شي دلته راشي سیف تا او ایکسپورټ وکي په HD کوالټي کې نو ویډیو موږ سره مکمل ایډیټینګ مو شولو موږ سیف هم کړل ملګرو د ویډیو د اپلوډ کولو صحیح طریقه زده کې ګلری تراشي ګوري ملګرو دلته ما سره ویډیو څنګه ده مکمله جوړه شول ملګرو نور ویډیوګانې به ډیلیټ کړم دغه یو ویډیو به پرې دی دغه موږ جوړه کړله د ویډیو د صحیح اپلوډ کولو طریقه به ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې تخم چې ټیک ټاک ته موږ څنګه اپلوډ کولای شو یوټیوب ته AI ویډیوز باید موږ کومه طریقې سره اپلوډ کوو چې موږ ته مشکل جوړ نشي هر کله ملګرو چې AI ویډیو تاسو یوټیوب ته اپلوډ کوئ د اپلوډینګ په وخت کې تاسو ته الټریټ کانټینټ اپشن درکول کیږي هغه ورته یس انتخاب کوئ صحیح ده او کله چې تاسو ټیک ټاک ته AI ویډیو اپلوډ کوئ التم تاسو ته اوټو جنریټډ AI اپشن درکول کیږي هغه ورته آن کوئ نو ان شاء الله باقي به تاسو ته بل ویډیو جوړ کوم د اپلوډ کولو صحیح طریقه هم درته وخایم هم ټیک ټاک او هم یوټیوب ته نو دغه ویډیو ضرور ملګرو سره شیر کړئ در سره لایک هم کړئ ترڅو هغه هم دین زده کړو کی او په AI باندې ویډیو جوړ کړي تر بل ویډیو پورې په لوی لمس پارم خدای پامان